په پېښور ښار کې د سړکونو په غاړه ارزان بایه خوراکونه خرڅېږي. په دې خوراکونو کې لوبیا او چولې ډېرې مشهورې دي. د دې خوراک لپاره زیاتره مزدوران د رکشو او ټکسي ډرایوران راځي او په کمو روپو ورته د یو وخت خوراک ملاوېږي. توفیل شاه چې رکشه چلوي وایي چې یوازې دغه خوراک برداشت کولی شي او د ښه خوراک وس نه لري. د پېښور صدر په سټیډیم روډ باندې د لوبیا او چلو خرڅونکو یو تن طارق وایي چې دوی ته اکثره غریب خلک راځي او په ډېرو کمو روپو ځانونه مړوي. د پېښور خلک وایي چې په سیمه کې د بدامنۍ او موقعو د نشتوالي د لاسه د بېروزګارۍ په شره کې اضافه روانه ده او ښه خوراکونه د خلکو د وس نه بهر شوي دي. د خپلو همکارانو فرهاد شینواري او نیاز احمد خان سره طارق ورکزی، مشال ریډیو، پېښور.